نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د پروګرام کوونکو د پی ټی ایم بلجیم د مرګرو ټولو مشرانو دوستانو او د ازادۍ پتنګانو ته سلامونه مینه او احترامات. د کوزوی پښتونخوا د مردان ولایت نه د تغبې ټکر د ټول سیاسي قوم پرست او د نورو جماعتونو یو مشترکه پلیټفارم موږ جوړ کړی دی او د هغې خالص مقصد دا دی چې کوم ځای کې پی ټي ایم یا نور تنظیمونه کوم چې د مشکل شکار دي او قانوني طور هغوی ته سپورټ نه میلاویږي هغه کار او هغه ملګرتیا د تغبې امن کونسل د پښتونخوا د چترال نه واخلې تر د ګولانه پورې خپل کوشش کوي چې خپل اواز د میډیا په سترګه باندې یا په منتخب خلکو باندې د مظلوم پښتون کوم چې د هغوی سره ظلم روان دی او زیاتۍ روان دی د هغوی هغه اواز اوچتوي. دلته د بدقسمتۍ نه د بړې پښتونخوا چې کوم ځوانان دي او په میډیا باندې کوم کار کوي نو هغوی په ځای د دې چې د پښتونخوا د کوزې پښتونخوا ځوانان سپورټ کړي هغوی له پیغور ورکوي او هغه پیغور هغه د هغه خپل ملک سره د ودرېدلو دپاره کلکوي. زما د دې پروګرام په وساتت سره د هغې پښتون قوم د لر او بر نه دا سوال دی او دا منت دی چې په ځای د دې چې ټایم په ټایم باندې زمونږ کې چې څوک اواز اوچتوي هغه خلک چې دی نو هغه ختموي او په کومه طریقه ختموي چاړه هم هغه ده او طریقه هم هغه ده صرف نمبر په نمبر باندې زمونږ قتل کیږو او مونږ خلک هم په دې باندې د یاد په صورت کې راټولیږو او دلته هغه خپل مشکل چې دی نو هغه حل کولو کوشش کوو. زه دوه خبرې کوم یو تاریخ وایم او بیا د راروان ملګرو مشرانو خبرې وکړلې. تاریخ څه داسې دی چې په 13 سپتمبر 2023 کې د رشین فیډریشن یو ډیلیګیشن د یوکراین او د دنیا د معاملاتو د حل دپاره د خپل طرف نه 22 پاڼو باندې یو ورق ټرمپ ته دی او په هغې کې دا خبرې لیکلې شوي دي چې رشین فیډریشن تر کوم حده پورې د روغې دپاره او د امن د دنیا دپاره تللی شي. په هغې کې د ټولو ریاستونو د ازادۍ خبرې وي کوم چې محکوم دي. مثال په طور باندې د برما شوله همدغه شانتې بیا د کردستان شو. په هغې کې ښکاره دا خبره لیکلې شوې وه چې سویت یونین یا موجوده چې کوم رشین فیډریشن دی دا د 1920 لکه د 1900 کې چې کوم د دنیا نقشه وه او د کومو قومونو کوم ځینه په اختیار کې وو هغه ځمکې به هغوی ته میلاویږي او دا اختیار او دا ټایم هغوی 8 کاله یا 9 کاله دغه کړی د 2023 پورې به د دنیا 10 ریاستونه ازادي اخلي. د ډېرې بدقسمتۍ نه د پښتون ولس د پښتونخوا هغه ازادي په هغه کتابونو او کاغذو کې نشته دی. اگر چې د رشین فیډریشن د کانسټیټیوشن مطابق پښتون ریاست دا آزاد دی او د دغه ځمکو مالکان چې دی نو دا روس او د هغه خواوشا ملکونه دا خبره مني چې د دې اصل مالکان د دې خلک اوسېدونکي دي هغه څوک دي هغه موږ پښتانه یو. تاسو مونږه د دشمن اولنی کار دا دی چې هغه موږ تقسیم کړو د افغان په نوم د پښتون په نوم د پټان په نوم باندې او دغه خبرې دي. د دې لپاره زمونږ د خلکو څه کار دی د لر د خلکو ملګرو څه ذمهداري ده د پی ټي ایم څه ذمهداري ده او د کوزې پښتونخوا د ذمهداري د مشرانو او د ملګرو څه ده. د کوزې پښتونخوا پوزیشن دا دی چې د ادارو موږ ته ښکاره شول چې تاسو وګورئ په اسرائیل کې چې کله 10,000 غزا والا هغوی شهیدان کړل یا قتل کړل هغه چې دی نو اسرائیل په ټوله نړۍ کې د دهشتګرد په نوم باندې یادېږي. دلته په کشمیر کې چې 56,000 یا 55,000 کم کشمیریان دوی شهید کړل یا قتل کړل هغې ته چې دی نو د انډیا ټول ریاست او پاکستان ریاستونه او نور خلکو د کفر او د کافر په نظر ګوري خو هلته په پښتونخوا کې 70,000 پښتانه چې دی نو د بمونو په نوم باندې د طالب په نوم باندې او په نورو نومونو باندې قتل کړی شول شهیدان شول. هیچا په هغه چا باندې نه مذمت وکړو او نه د هغه د مذمت کوشش کولی شي. په دغه صورت کې
زموږ د خلکو ذمہداري دا ده چې موږ په میډیا باندې دا کردار ادا کړو. د پی ټی ایم موږ د پی ټی ایم نه سترګې ځکه دي چې دې وخت کې یو منظم او څنګه چې مشران ووایي چې د مرکزیت یو حیثیت لري، نور چې تاسو کوم خلک دعوې کوي د قوم پرست په نوم باندې یا په نورو نومونو باندې، هغه د کمپرومایز شکار دي او هغه تاریخ داسې راښکاره کېږي او دا خلک داسې ایکسپوز کېږي چې د هغوی پلاران هم دغه کار او د هغوی د نیکونو هم دغه کار و. صرف او صرف موږ د پښتون په نوم باندې په مختلف طریقو باندې چې دی دوی ته یې راسمولي او موږ یې پروا یو. په دغه صورت کې زموږ یا د پی ټي ایم د ملګرو ذمہداري هم دا ده چې کوم دلته په یوروپا کې دي، په ځای د دې چې موږ ډېر ښکلی یو پروګرام دی او ډېر ښه ستړی ده، خو په ځای د دې چې څنګه مراکو د خپل ازادۍ دپاره یو اواز اوچت کو، هغه شانتي طرز باندې په هغه طریقه باندې دا تحریک موږ ته همدې ناستو خلکو دپاره چې دا مخکې موږ ویسو او د ازادۍ دغه سوچ چې کوم موږ ټول لرو چې موږ ازادۍ ته نږدې شو. د 2022 پورې چې ټوله دنیا دلته ازادي اخلي، که دغه ازادۍ نه موږ پاتې شو نو دلته مسله څه ده چې په دې وخت کې کله یو قوت راشي نو د هغه مخالف چې دی روس او چین یا که امریکایي نو یو بل مخالف مدد کوي. کله چې په 2010 کې دوی ټول دا هر څه باندې لکه اګریمنټ وکړي او د دنیا د ازادي ټوله میلاو شي، نو د راروان 100 کاله پورې بیا د پښتون او خاص کر د کوزي پښتونخوا خلکو ته ازادي په هیڅ صورت ځکه نه میلاویږي چې بیا نه ستا چین مدد کولی شي، نه ستا روس مدد کولی شي، نه بل هیواد کولی شي. دغه وخت دا 3-4 کاله دي که په دې وخت کې موږ راوچت شو او دا اواز اوچت کړو. طریقه څه ده؟ طریقه ډېره مختصر ده. زموږ د پی ټي ایم ملګرو ته پکار دي چې دوی په دغه کې دننه په خپله دننه چې دی د مختلفو سفیرانو سره د مختلف تنظیمونو سره ملاو شي او د خپل فریاد هغوی ته کېږي. همدغه شانتې دلته چې کوم مالدار خلک دي، سرمایهدار دي، الله پرې رحم کړی دی، هلته په هغه ځینو کې په هر ولایت کې یو افغان کور جوړول پکار دي چې ته مرکز کله جوړ کړې او ستا د ناستې ځای په یو ځای کې پیدا شي، ته د هلته نه تحریک چلولی شي، ته د هلته نه پاڅېدی شي، ته د هلته نه خپل اواز اوچتولی شي. او که داسې مونږ کوو چې مونږ 100 کسان راټول کړو، 200 کسان راټول کړو یا 300 راټول کړو، دا د مسلې حل نه دی. که پرسکرې څوک غواړي، ملګري غواړي، تاسو ټول غواړئ چې مونږ د مسلې طرف ته ځو، نو زه یو څو تجویزونه ورکوم. په هغې کې د مشرانو سره، د پارلمان د مشرانو سره، د یورپ یونین سره چې څونه د پښتون قوم سره څوک همدردي لري او د هغوی د تاریخ نه خبر دي، د هغوی مشرانو سره د 15 کسانو یو ګروپ جوړ کړي او هغه هغوی سره میلاو شي چې زموږ دا مسله ده. موږ یو کس پرون زموږ چې دی نو ګیلمنو شهید کو، څو ورځې پسې خانزیر مولانا کو. د دشمن دپاره دا خبره نشته دی چې دا د لر دی او کو دا د بر دی، د تور دی او کو د سپین دی. د هغه ټارګټ چې دی نو هغه زما معدنیات دي، زما اختیار دی او د پښتون قوم تباهي ده. په دغه صورت کې موږ له پکار دي چې په خپلو کورونو کې، په خپلو سکولونو کې دا اتلانو تصویرانو دا ویسو ویلګو او خلک متعارف کړو. مثال په طور باندې د ګیلمن کتاب کې نه لیکلی شوی، د هغې لپاره کار کول پکار دي، د هغې لپاره پیسې راټولول پکار دي چې 100 دانې، 1000 دانې، 15,000 دانې یا په پښتونخوا کې او په بره پښتونخوا کې هغوی چې دی هغه چاپ کړي او خلکو ته شعور راشي. د محترم مرحوم خانزیب صاحب کتاب شتمنه پښتونخوا چې په هغې باندې فوراً د پابندۍ او دغه مطلب دا دی دغه موجود دی چې کیدای شي ولګي. ټولو له پکار دي، موږ معلومات کړي ډېر وړوکی یو کتاب دی، ټوټل 1 یورو یا 1.5 یورو په هغې باندې خرچه راځي. هر ملګری چې کم دلته ناست دي او پیسې لري، مقامي تنظیمونه شته دی په هغه ځای کې، د هغوی مدد وکړي چې 100 کتابونه، 200 کتابونه چې شعور کې پیدا شي. او که فرض کړې داسې نو د خپل مرګ انتظار به کوو. او نن او پرون چې دی نو خانزیب او راروان په تندلیسو کې ډېره مهرباني. شکریه.